تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا احد پا جنگ کی چکم تکلیفون سرا او مشکلات سرا مسلمانان مخامخ شولو او نبی علیہ السلام باندے کافر پدے میدان کی راغون شولو. طلحہ ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ اغا دا نبی علیہ السلام دفاع کولا. یو کم سلویخ گزارون پاگا لگی دلیو چلا طول گزارون آگا رکاو کرل او دا نبی علیہ السلام بے بچ کولو. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوات ولارو. نبی علیہ السلام ورطا دا غشو تیلی کولاو کری وا او ورطویل چی دا کافر پا دے غشو باندی ولا دیر زیاد ماہرو پا دے کی دیر اپارا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا کافر دا حملے نا بچ شی. دا صحابہ کرامو دیر زیاد کوششو چی نبی علیہ السلام تا دا چا تور راون رسی دا چا غش راون رسی سوک پی گزار ونکی. خزین خلق بدبخت او دا سی چاگو دا نبی علیہ السلام بانے دا حملے کوشش کرده و نبی علیہ السلام بدن مبارک تے تکلیف رسولے دے. عتبہ یو کسو یو آغا مشعور عتبہ دے چاگا پا بدر کی مردار شو دا بل عتبہ دے دام دا مکی معظمی دے. پا نبی علیہ السلام بانے دا یوارا بانے دا تیگی دا کمری گزار وکرلو او دا نبی علیہ السلام غاخون مبارک باغی بانی ولگی دل. دا نبی علیہ السلام چکم رباعی غاخ دے دا چکم مخامخ غاخون دی بالکل پا پرن بانی مخامخ دیتا تجوید پا اصطلاح کی سنایا غاخون ہوئی او دا سنایا مخامخ غاخون سر جبیا کم نزدی کم غاخون دی غیتا رباعی غاخون ہوئی. دا رباعی غاخون دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مات شلو او دا نبی علیہ السلام پر لاندینو شنڈ مبارک کی غاخون ننواتل او دا نبی علیہ السلام دا خلی مبارکنا وین را شروع شولا. دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بانی دم دا تیگی دا کمری گزارو کو بیایم کوشش کولو چی نبی علیہ السلام تا نقصان ورسی بدنی لحاظ سرا. ودیک یو بل کس دے شاغا عبداللہ ابن قتیل دے کا قتیل دا سنم دے عبداللہ ابن قموی دے کا قیمی دے دا سی داغا نم دے داغا نبی علیہ السلام چونکہ دعا زغری اچھولیوی دا وسپن ٹوپی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا سر باندیوا او پاگئی کی دا سی جال غنتی لگی دلو چی اغیبا دا نبی علیہ السلام نا دا مخنا لاندینی حسین با ہم دا توری یا دا غشی گزار روکا وحلو. نو دا عبداللہ راغل دے پا نبی علیہ السلام باندی دا شاعت پا دیولی باندی بے نبی علیہ السلام باندی گزار وکرلو پا تور باندی. دا نبی علیہ السلام بدن تا دا تور زکا ون رسیدلا. دا نبی علیہ السلام دوز غری وی و دا نبی علیہ السلام پا دیولی کی دا سی یو تکلیف را پیدا شروع چی دا نبی علیہ السلام تر یو میاشتی پور دا نبی علیہ السلام دیوگی دیولی مبارک چلے بے با درد کولو با او بے نبی علیہ السلام بانے دا دوبارہ بل حملہ کردی دا. نو نبی علیہ السلام تا یوزلی ویلو و دے دویم گزار کیا گزار در واخلا. نبی علیہ السلام بانے دا اینی دا قتل کولو دا مر کولو کوشش کولو او دا دا غوی یو سپکوال همو نبی علیہ السلام سر کولو. نبی علیہ السلام پا دے وقت کی ورطا بیا د الخلی مبارک نورتا بد دعای خطل رچ کله دا خبره وکړه
دا گزار درواله او نبی علیہ السلام باندې بیا گزار وکړلو او د نبی علیہ السلام چې کومه د وسپنې ټوپۍ په سر وه او باغې کې لاندې کم جی وي او کم دغه لګېدلی و هغه د نبی علیہ السلام په چهره مبارک کې لاندې په مخ کې هغه ورننوتلو او داسې و چې هغه ډوکې غوښه هم وشلېدله خو هډوکې ته دا وسپنې دا ټوپۍ دا دغه ورورسېدله دا جنګله د نبی علیہ السلام په خوله په مخ مبارک باندې بیا وینه شروع شوله او نبی علیہ السلام په دې موقع بیا وویلو چې هغه خلکو باندې د الله ډېر غوسه دی نن چې کوم خلکو خپل پیغمبر زخمی کړلو او په خپل پیغمبر باندې وینه را ماته کړله او مخ یې ورته زخمی کړلو نبی علیہ السلام د دې فرد متعلق ته وویلو چې دا قیموي نوم دی قیمي او دا غالبا د ټوټو کېدلو ته ویلی شي نبی علیہ السلام ورته وویلو ویل ته به هم دقه شانتې کېږې به د ده متعلق بیا راځي چې دی بیا کله د جنګ نه راغلی و مکې معظمې ته راغلی و او غر ته تللی و د غر په دې څوکه باندې الله پاک ورته یو چیلۍ ښکاراوره چیلۍ په هغه وخت کې را پیدا کړې ده او د هغه سره چیړ به کلی چیلۍ غټه ښکاراوره چیلۍ و او ده ته ونښتله او دی په دې ښکرو باندې و او د غر نه ښکته راورغښتلو او څنګه چې نبی علیہ السلام ورته فرمایلو زه به دغه شان قیمه کېږي غوښې شولو او مردار شولو په غر نه راوغښتلو غوښې را پرېوتلو ځکه نبی علیہ السلام په دې وخت کې ورته بددعایي کړې وه ځکه نبی علیہ السلام ته ویل دا ګزار درواله او په نبی علیہ السلام باندې ګزار کړی مخ مبارک کې ورته شلولی و د نبی علیہ السلام په مخ مبارک باندې وینه رابهېدلې د فاطمه الزهرا رضی الله عنها متعلق راځي چې هغه د نبی علیہ السلام دا زخم چې دی په اوبو صفا کولو خو وینه نه ودرېدله بیا علي رضی الله عنه ورسره ولاړ دی او دا بیا د کور خبره ده چې نبی علیہ السلام دا وینه د مخ نه بهېدله زخم و ډېر زیات بیا فاطمه الزهرا رضی الله عنها جړل هم او نبی علیہ السلام نه بیا کپړه وسېدله او د نبی علیہ السلام په دې زخم مبارک باندې بیا کېښودله دریم کس هم د عبدالله په نوم باندې یادلو چې هغه په نبی علیہ السلام گزار کړی دی د نبی علیہ السلام په سر باندې بیا هغه گزار کړی و او د نبی علیہ السلام په دې تندي مبارک کې د وسپنې دا ټوپۍ بیا ننوتله دا ابو طلحه رضی الله عنه متعلق راځي چې نبی علیہ السلام په تندي مبارک کې کله دا ټوپۍ ننوتې وه او دا وسپنې والا دا دغه ورننوتی و نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا کوشش کولو او دی راغی د نبی علیہ السلام خواته راغلی چې دا د وسپنې دا دغه ترې رالرې کړي دا جنګله دا د وسپنې دا جۍ پکې لګېدلې وه نو په دې وخت کې غالبا ابو طلحه رضی الله عنه مخکینی طلحه بن عبدالله دی او دا ابو طلحه رضی الله عنه راغی او ابوبکر صدیق ته فرمایي چې الله پاک واسطه در کوم ما ته پرېږده نبی علیہ السلام ته ټول عمر خدمت کې دا خدمت به زه وکړم بیا چې هغه کله اندازه وکړه نو هغه ته اندازه وشول چې دا جی د وسپنې دا ټوپۍ دا جی دا په لاس کله کوم نبی علیہ السلام ته نور هم تکلیف کېږي به نو هغه په دې باندې خوله ولګوله دې دپاره چې نبی علیہ السلام ته تکلیف ونلا نه شي دا دومره ښه شو و چې دغه یو غاښ ووتلو ورسره او بیا د خپل کوشش کولو د دې دویم کوشش سره یې ورسره دوه غاښونه دویم غاښ ووتلو د نبی علیہ السلام په تندي مبارک کې دا ټوپۍ داسې ننوتې وه چې د ابوطلحه دواړه غاښونه ووتل ورسره او د هغه کوشش دا و چې نبی علیہ السلام دا تکلیف ونه رسیږي درد ورته محسوس نه شي دا زخم نور هم دغه نه شي دا د صحابه کرامو کوشش و نبی علیہ السلام نه دا ابوطلحه سعد بن ابي وقاص دی دا خو طلحه بن عبدالله وادوی ولاړو نبی علیہ السلام ته بیا چې کله خلکو ته اندازه وشوله چې نبی علیہ السلام باندې داسې یو خلک راغونډ شوي دي نو نبی علیہ السلام ته بیا ابوبکر صدیق عمر فاروق او د صحابه کرامو لویه جمګټه وه چې راورسېدله د نبی علیہ السلام ته داسې دیوال جوړ کړو د خپلو جسمونو نه او د یو بل صحابي متعلق راځي چې چا د نبی علیہ السلام توره ورکړې وه هغه راورسېدلو د نبی علیہ السلام ته مخ کړله او کافرو ته شا کړله او نبی علیہ السلام باندې د غشو دا گزارې ډېرې زیاتې وې او دغه کوشش دا و چې زه ولګم چې هغه ونه لګي
نو راویان وایي د احادیثو چې په صحیح روایت کې راغلي دي چې د هغه د املا داسې ښکارېدله لکه شکون. دا شکون چې وي دا بلکل د غشو نه ډک وي، بلکل تا به وي داسې ښکارېدله لکه د املا چې نه شکون پې ناست دی او داسې د غشو بلکل ډکه شوله د هغه د املا. خو هغه د هر یو ګزار د نبي علیه السلام نه دفاع کوله. په دې وخت کې د ټولو کافرو زور دا و چې نبي علیه السلام د منځ نه ویست یو شهید کړي نبي علیه السلام او د هغوی وي چې زموږ کامیابي په دې کې ده. په دې وخت کې چې دا کم کسو عبدالله قیموي د نبي علیه السلام باندې دا دو ګزارۍ کړې وې او دی بیا لاړو ابو سفیان ته دا نور رسول او خپله توره ورته ښودله او ویې ویل ما نبي علیه السلام مړ کړی دی ویل. نو په دې خوشحالۍ کې هغه کم کافر چې هغوی وی چې بس نبی علیه السلام بس مړ شولو، بس موږ نور جنګ نه کوو. حکمت د دې خبرې دا و چې نبی علیه السلام خو تندی مبارک زخمي شوی دی، مخ مبارک کې زخمي شوی دی او په شونډو مبارک کې غاښونه ننوتي دي، غاښ یې رباعي مات شوی دی. نبی علیه السلام ته ډېر لوی تکلیف و په دې وخت کې. د الله رسول د استقامت دا بالکل مضبوط د غر په شانتې ولاړو او صحابه کرامو کوشش دا و چې نبی علیه السلام ته نور څوک ته چا توره د چا ګزار راونه رسېږي. دا عبدالله چې هلته ورسېد ابو سفیان ته ویل مړ کړی مې دی. نو په دې کې یو دوه خبرې هسې مسلمانانو د فایدې راووتلې. یو فایده خو دا راووتله چې مسلمانانو ته کله اواز راغی او شیطان هم اواز کړی چې الا ان محمد قد قتل، محمد صلی الله علیه وسلم شهید شو. نو خلک نور هم تیز شولو، مسلمانان زیات طور خلک تیز شو، انتقامي جذبې را بیداره شوله. خو بل طرف ته که مسلمانانو ته یو بله فایده دا ورکړله چې کله ابو سفیان ته را خلک لاړل دا کس ویل چې ما وجلی دی، نو هغه ویل بس موږ نور جنګ نه کوو، بس دی زموږ مقصد په هغه کې و چې مین او مشر ته مړ شولو، بس دغه پیغمبر او دغه دعوی کوله او د ده سره موږ جنګ و بس مړ شو، نور جنګونه نه کوو. زیات طور خلکو بیا تورو کې ایښودلې. حالانکې اطلاع چې د هغوی نبي علیه السلام د قتل متعلق او د شهادت متعلقه دا اطلاع چې دا غلطه وه. نبي علیه السلام په دې وخت کې دوران کې کوشش کولو چې د خپل ملګري ورو بهر کړي د میدان نه او یو طریقې کار سره دا ملګري بچ کړلی شي. یعنې نبي علیه السلام خپل ملګري هم نه خرابول، ځکه چې دا جنګ داسې طریقې سره شروع دی چې اوس پکې د خپله د پردي پته نه لګي، حجم سیوا کېږي د نبي علیه السلام خواته، دا ملګري خرابېږي نو خرابېدل. نو دا د پوهه مشر د هوښیار مشر طریقه دا چې کشر بچ کړي. بیا نبی علیه السلام په څه طریقه باندې د میدان نه رو خېږلو د غر طرف ته تللو او د ملګرو ته به وایي چې الی عباد الله، د خدای بندګانو ما طرف ته راځئ، ما طرف ته راځئ. دا آواز به صحابه کرامو ته بیا رسېدلو. به نبی علیه السلام د غر طرف ته بیا نبی علیه السلام تللی دی او صحابه کرام ورسره وو. په دې دوران کې نور هم واقعات راغلي دي چې مصعب ابن عمر رضی الله عنه سره جنډه وه او د نبی علیه السلام خوا سره نږدې و. په جنګ کې د جنډې ډېر لوی اهمیت دی. په هغه زمانه کې په دې زمانه کې هم د جنګونو کې د جنډې ډېر لوی اهمیت په و. جنډه به ولاړه وه او غورځېدلې به نه وه، دا به د دې خبرې نشاني وه چې دا په فتح ته او غلبې طرف ته او کامیابۍ طرف ته روان دي. د چا جنډه به وغورځېدله د دې مطلب دا چې بس شکست دی. مصعب ابن عمر رضی الله عنه دا د یو مکې معظمې د یو مالدار خاندان سره د تعلق او د ډېر زیات ښکلی ژوند تیر کړی و. مصعب ابن عمر ته به سهار یو اس ولاړو، ماښام ورته بل اس ولاړو. په هغه زمانه کې به مصعب د 200 روپو جوړه اچوله او د په کومه لار به چې مصعب ابن عمر لاړلو دننه خلکو په کور کې ویل چې مصعب په لاره باندې لاړلو، دومره تیزه خوشبو به لګوله قیمتي. مصعب ابن عمر بیا مسلمان شوی او د کور ټول شهرتونو ته لرې شولو. بیا مدینې منورې ته دا اول داعي و چې نبی علیه السلام مصعب ابن عمر راولېږلو او د مصعب ابن عمر د دعوت په نتیجه کې د مکې د مدینې غټ خلک مسلمانان شوي او مصعب ډېر بهادر نوجوان ډېر بهادر و. مصعب ابن عمر ته الله تعالی رسول جنډه ورکړې وه او دقه کس چې چا عبدالله په نبی علیه السلام باندې 2 ګزارۍ کړې وې د مصعب ابن عمر باندې هم ګزارۍ وکړلې. د مصعب ابن عمر په ښی لاس کې جنډه وه، ښی لاس یې وله په توره باندې ووالو
او دنا مصعب بن عمر لاس کټ شو خو هغه نه جنډه ونه غورځېدل هغه ګس لاس ته واړوله دا خبرې هسې وینا ډېره اسانه ده خو دا برداشت ډېر ګرانه خبره ده زموږ چې هسې ګوته وټکېږي څومره مشکل یې مونږ ته هغه هم پخ پکې لاړه شي خو د بدن په درد باندې د دین درد غالب و که کوم درد د هغوی په زړه کې د اسلام دپاره و که نه هغه درد د بدن په درد باندې زورور و غالب و مصعب بن عمر بیا ګس لاسه جنډه واړوله د مصعب بن عمر ګس لاس هم بیا کټ شولو دا دواړه لاسونه بالکل کټ شولو او په یو روایت کې راځي چې په دې بونډې لاسونو کې د سینې سره دا جنډه جوخته کړله جنډه رانه ونه غورځېږي مصعب بن عمر رضی الله عنه په دې دوران کې جنډې د سینې سره لګولې ده او دې لاسونو نه وینه بهیږي لاسونه کټ شوي دي نبی علیه الصلاة والسلام ډېر بهادر صحابي و ده په دې دوران کې دی شهید شولو بیت علي رضی الله عنه جنډه واغستله نبی علیه الصلاة والسلام به وروسته چې کله جنگ ختم شوی و بیا د مصعب خواله راغلی نبی علیه السلام صحابه کرام ورته وویلو مصعب نه لاسونه کټ شوي دي او پروت دی په خپلو وینو کې رنګ په رنګ پروت دی نبی علیه السلام بیا ورته راغی چې کله جنگ ختم شولو ورته ودرېدلو او ویل زما قسم په الله باندې دی چې مصعب بن عمر خپل مقصد کې کامیاب شولو نبی علیه السلام ورله شهادت مبارکي ورکړله او بیا صحابه ورته ویلو مصعبو ډېر لویه قرباني ورکړه ډېرې ښکلې جامې به یې اچولې نن ورله ښکلی کفن پکار دی نبی علیه الصلاة والسلام د مصعب په بدن باندې هغه شان کپړې نه وي چې هغه یعنې عامو صحابو شهیدان دپاره خو به داسې هغه خپلې کپړې وي د الله رسول خواهش دا و چې مصعب ډېرې ښکلې جامې پخوا استعمال کړي دي ډېر ښکلی ژوند یې تېر کړی دی نن راسي چې ښکلی کفن ورکړو صحابه کرامو کوشش وکړلو خو مصعب له کفن برابر نه شولو بیا صحابه کرام لاړل د الله رسوله مصعب دپاره وړوکی غوندې رومیال غوندې و څادرګوټی ورته وایي هغه ورله ویل دغه دی نبی علیه السلام فرمایي الله دې په مصعب رحم وکړي ویل دغه څادر ورته په سر باندې واچوئ په خپو ورته واښه واچوئ مصعب ابن عمر رضی الله عنه په نیم کفن کې د دنیا نه بیا تللی دی د هغه قبر چې دی که نه قبر مبارک د مصعبو اوس هم د احد په میدان کې دی اوس هم شته دی او هغه د مسلمانانو لپاره یو تاریخي خبره ده د مصعب قرباني په هغه زمانه صحابه کرامو نور هم قربانیانې دي داسې بهادر خلک وو نبی علیه السلام په خپله باندې ډېر زیات زخمی شوی دی ډېر لوی تکلیف دی نبی علیه السلام ته ورل فریاد نه کوي نبی علیه السلام په دې دوران کې نبی علیه الصلاة والسلام دې غر طرف ته چې لاړلو نو نبی علیه الصلاة والسلام بیا په یو تیږه باندې ختلو نو نشو ختلو ځکه یو خو زخمی شوی نبی علیه الصلاة والسلام بل دا زغر یې غوستې وې درونباری شوی نبی علیه السلام نو بیا ورته ابو طلحه رضی الله عنه اوږه ورکړله وایي د الله رسول ما په دې اوږه باندې لاس کېږدوه طلحه بن عبدالله رضی الله عنه ورته اوږه ورکړله نبی علیه الصلاة والسلام هغه تیږې ته وخېجو هغه غر طرف ته یې وخېجول او د هغه ځګي نه صحابه کرامو ته اواز کولو چې نبی علیه الصلاة والسلام طرف ته صحابه کرامو په دې دوران کې راځي نور هم داسې واقعات شته دی چې هغه واقع د مسلمانانو دپاره نن هم لوی د عبرت خبره ده یو لوی د سبق خبره ده چې مسلمانان دې نه عبرت والې موږ ګورئ زموږ علاقو کې دم په دې وطنونو کې جوماتونه دي او د اودسونو ځایونه شته دی ګرمې اوبه یخ به میلاویږي اذانونه کېږي علما کرام دي مونځونه راته الحمدلله یاد دي مونږ سره د ټولو سهولتونه چې دلته څه کافر نشته جنګ نشته په دې دوران کې هم یعنې په دې عام حالاتو کې زموږ منځونه زموږ نه خراب شي زموږ وظایف زموږ نه پاتې شي تلاوت هم نه کوو عباداتو طرف ته توجه نشته دی دا دغه مسلمانانو په دومره سختو حالاتو کې هغوی په دین باندې عمل کړی دی او د دین سره یې خپله ملګرتیا نه ده پرېښودې موږ باندې هېڅ تکلیف نشته دی په دې نومره د ښکلي حالاتو کې که موږ عبادت نه کوو دا به زموږ کوتاهي وي دا به زموږ بدقسمتي وي د خپل رب سره تعلق جوړول پکار دي او په خپل زړه کې د دین درد پیدا کول پکار دي زه په خپل هم په دین عمل وکړم او دا معاشره هم دینداره جوړه شي الله پاک دې زموږ په زړونو کې د اسلام او د دین جذبه الله تعالی بیداره وساتي ځوانه وساتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا